الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال سبحانه وتعالى فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى دا مخك بيانك د توحید و لهیت سمې سالنه ذکر شو ترڅو چې وی مؤمن بنده هغه چې د الله بندگی کوي او د کفر به توغوت نه کړي نو د په کتاب او سورت باندې منګول لګول دی تنه وی لیکيږي کل جتا تباطل اغه له چتا معلوم شولو او ته پاغه باندې انکار وکي او تواغیت چې کوم دي تواغیت اپینځه قسمت دي اب ان شاء الله بل درس کې بیان کو دغه تواغیت باندې انکار کول او پاغه باندې رد کول او دا غنه ځان ساتل کړه چې تداوکه ان ته الله په کتاب باندې او د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حدیث باندې منګولې ولې ګولې په حقیقت کې امنګ دا ویلو چې احادیث نبی صلی الله علیه وسلم من قال لا اله الا الله چا چی کلمه توحید ویلا او دای قدایمان دا جوړ شو چې رب العالمین دا هغه ځاګ ته چې د مستقتبندگی دی سمره له حچ دی, دی. اگر ټول په باطله باندې دی کچا د کچا ځل نبی نیول کچا ځان لولین نیول کڅو چغه حسین پلم باندې کو سوج کوم د علی پلم باندې وای دا ټول په باټه باندې دی او دی انسان کوفر کو په سب باندې مين دون الله د کوفر انکار کو په سب باندې چې یعبد من دون الله چې خلق ورځیو دا غید الله نه سوا د بلچا بندگی کیږي کی. خلق ورځیو قبر له ورځیو زیارت ورځیو ونی له ورځیو یو چنیل ورځي خلک یو زیارت ورځي ځان باندې کاړی وی د دې پارچدا کې د جوړه شوې دا چدا نف وزر رسی نو کړي دین ساندا کې د جوړه شول نو دغه تبم واحد نو ویل کیږي نو چا چې کلمه توحید ویلا او کفر وکړ په باندې یو بادو من دون الله ذو رب العالمین د بل چاپ نوم باندې بندګی کیږي ښا کله چې دین انکار وکه نو دې په اسلام کې داخل شو دې مؤمن شو نو ګوره خیال کوي چې ګوره د مالون ګر پامن کې دی یار ساته د دویون ګر دی پامن کې دا دت بسوک زره نشي رسوله او در مالک رب العالمین ذات او حساب وه الله د الله حساب در رب العالمین سره دی خدا مخکې مونږ ویل غوړیا ساتې دی ما دی ایمان په تاریخ کې ایمان ولیکي کې تصدیق تا ابیا مونږ دا ویلو چې اقرار باللسان وتصدیق بالقلب وعمل بالجوارح وعمل بالجوارح زیاتې په طاعت وینقص بالمعصیه مرشد مدی کې دا تاریخ کې دا دی کدا یا واځي ګور په کلمه سم نه ویل کې چې واځ د کلمه ویل ته بس باچا شولې او یا تلار جننتي شول نه ایمان بدای چې عمل بل جوارح عمل به کېږي بغير د عمل خو نه کېږي رجب بسوک نه سي رجب نه سي زکات ورکه حج باکه منزبکه دا ټول عبادت پته کې نو چې کله کلمه دا کې نو استعمال او استعمال و نه پامن کېدا نو دا رایا ساته فمن لم يكفر بطاغوت لم يكن مستمسك بالعروه الوثقاء خدام یاد ساته چې انسان کلم په دی باندې کفران او نه کې کفرونه کې د الله سوا چې د بل چا بندگی کېږي ګورغیت بیا مستمسکن بالعروه الوثقاء ویل کېږي اغه د الله پر اساس ما ګول نه دی لګولی د دې خبره باندې لزان پویا کې داکه تدو موسوان ملک او سیږي نو د موسوان ملکونه کوم داشتا چې د الله نه سوا خلک بل چا تمره مدد شي وي تاس تا په دې محرم کې نه ګوره یا حسين آیا چې کوم عامو روزو کې عامه مېشت کیي عقیده چې یا علي مدد د الله نه سوا بل چا ته چغه نشه وهله چې وي چې یا علي مدد یا پره 12 ورسېږي یا کاکاسه وروره سېږي دا نشوي لکه نو داوی چې یا الله مدد یا الله تزما مدد وکي دا خبر یاده کا نو کله چې انسان په توحید او وهیت باندې ځان پوی کوي عملي وکړي دغه ته ویل کېږي بیا العروس والوس قاب باندې دا مونږ ولغه وله او دغه ته اصل توحید ویل کېږي او په دې باندې الله رب العالمین انبيار علی گلی دي نو کله چې تا ته پته ولګید چې دغه توحید توحید الوهیت باندې رب العالمین ان بیا را لې ګلې نو هو الله بلا عبادت د الله رب العالمین بندگی کا بندگی کول خالص کول په بندگی سره رب العالمین چې صرف د رب العالمين رب العالم بندگی باقی ښه والبراءة من كل معبود سوى الله زان ساتل دا غصه نه چې تا ته پاتدا چې په پا عبادت کې ډېر عبادت ته خلق د رب العالمین نه بل چا پون باندې کوي کنا مثال لمکه ما ذکر کړی دی یوازې دا سجداو د مون نه دی قرباني کول شو نظراني منل شو نظر منخت منل دا څومره عبادت چدي کپدې کې د یو عبادت ته بل چا پون باندې ن داغت ولیکيږي بیا جکوم دسو شرک نبی کریم صلی الله علیه وسلم او داغه شان نور ان بیا الله رب العالمین دد پره لګلو چا غي خپل قوم ته وی چې وا قوم يا ابو الدوله مالک من اله غیرو هر نبی کریم الله چې غي والدا چتاو سو یو د الله بندگی وکي او زما ته بيداری وکي ويا قوم اعبدوا الله مالك من اله غيره ګور استاوس پر بل اله نشته دی بل معبود نشته بر حق معبود دا سمر چې تاسو ویني ګوره خلک دی بل چا په نوم باندې منختو نظرانه شکرانه کې بل چا سرخه تکي دا ټول په باطل باندې دی ګوره نو دیو جنا کله چې انسان خيلو کې دی مسلې تا چې داخلو خلونو سبب پډي او مصیبتون کېخته شي وي دي اګه ته وحولو حياتي بلتر تا وليده بار بار مون وایو چې درب العالمین اغه ذات چې کوم ذات موږ پیدا کړ دا قضا ته بجو کنه بندگی کې ښا د الله په نوم باندې بجو با کنه بندگی کې اوسو مثال نور پېښ کوم بیا اولو مثال دا دی چې زا زونګه استاد سمول کول کیچه خلک د قربانې نه کوي خدای الله د نوم نه سواده بل پون ماندی کوي مقبره له بوزي قبرستان له بوزي د بل چا پون ماندی کوي چيلي بوزي چرغان بوزي چرګي بوزي الکه دا غټي خبر دي وړي خبر خلک چکم دی اکی وړي کيو وډکه ده کيو کاريوم د الله دنه سواده بل چا پون ماندی قرباني کو نو پدی باندي مې جکنت مشارک شوې نو دیو جنیا ساته چدا قربانې نه دا دواګانه دا ټول کومه عبادت ته دا رب د پاره کې او کله چې چغوان رب العالمین ته بووي د بل چاته आवाज نه کوي ته نو هر چې صدقه د جوړه شول او ته په دې پوه شول چې دا توحید دی او دا د بل چا په نوم باندې دا چغوان دغه شرک دی او تاسو د علم یقین رااله نو تاسو د خپل بندگی په مزه درکې چې الحمدلله ذو س در رب العالمین واحد بنده جوړ شم ز سې طریقې باندې عمل کوم سې طریقې باندې د الله بندگی کوم او دغه بندگی الله رب العالمین به قبولې رب العالمین دې زنه استاذ په حال باندې رحم وکي الله دمو ناراض شي رب العالمین مېسته بندګانی مونږ تخپل بندگی د پاره پیدا کړی رب العالمین سې بندگی را نواښتله کې په سې لارم کې أو ده النبي كريم صلى الله عليه وسلم كم طريقي چاغ من کرا ولي النبي كريم وسلم شفاتم نسبي واخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته